السلام عليكم ورحمه الله وبركاته في نوي ولاك استاذ بهمت كهازيري ونراسي جراني ولاك شروع حباي نو مونغا زو سوات تشكرلا او چرتم زو تاسو بوزو نورازاي
پارک ته راورسېدو په سوات کې هوایي پارک کې دا ټیم یو مازیګر دی نو پارک کې یو او کښتې لرګاډي کې ناست یو ها بھائی نو گاڑی ترا وہ تو دا وہ چلو شنگ ور کیپ کر جانا نا اوپر وہ چلی گیر گالا ولی اگو شا ها بھائی دیر خون کی گیا گوڑا اسکوٹر راحتي وخته برجيزي ودا مونغا برا ولاديو ودا غادي سواد شوبينغ مال برغرو برغرو غادي كافتر كرانيو فكر جيزي كنا رحال كنا قسم يلو زي بس ديرا مزكي واش دا ما يدير
يا جماعة. چکر مو والی اپ شکر تو روان شو من په زمان سوز کې موجود یو تاسو چکر چکر دي دا ویم پارک دلالو بیرکوټ کې نو پارک وتی په یوټیوبر بشه کیو په پارک کې او زمان دلده ده او خراب دویده کرده که ایزو بیاشی ناشمه او خو او روطه را وقتلی ده بای روطل که امون با پارکیو روطل که ام روطه خودا او زو او اینو هر سموگل چکر مونگو لوگو امید دارم که ویڈیو خوش ہوئی ویڈیو لائک کریں چینل سبسکرائب کریں مجھے اجازت رکھیں دارم کی ویڈیو کی انتظار کرو والسلام